په پیښور کې د قتل په واقعاتو کې ډیره زیاته اضافه شوې ده. تقریبا په 24 غنټو کې اوه کسان چې کوم دي هغه وژل شوي دي. په دې کې دوه زنانه هم وژل شوي دي او درې کیسونه پکې داسې دي چې په هغې کې ملزمان هم نامعلوم دي. پرون چې کومه یو واقع شوې وه د مترې تاڼې په حدود کې محمد عمیر نومي کس دی، دا د اورمړو دی په تشدد باندې چا وژلی و، ملزمانو یې پته ونه لګېده. دغسې د داودزو تاڼې په حدود میاں ګجرو کې یو میکینیکل انجینیر چې کوم دی هغه په خپل بیټک کې نامعلومو کسانو ډېر زیات په بېدردۍ سره وژلی او دی حلال کړی هم و. دغسې د شاپور تاڼې په حدود کې جرګه وه، په هغې کې ډزې شوې. په دې کې سید فیض الله شاه چې کوم دی هغه مړ و، د دې ملزمان هم نامعلوم و. د خزانې تاڼې په حدود کې تاج محمد نومي کس دی، دا د کرک دی، موجوده پته چې کوم د مقصود آباد دی، دی د سابقه دښمنۍ په وجه باندې د ښځې په مخ کې وژلی شوی دی. دغسې د داودزو تاڼې په حدود کې یو زنانه وژلې شوې وه، د هغې د قتل دعوه چې کوم ده د هغې په خاوند شوی دی. دغسې بل چې کوم عبدالله نومي کس په داودزو کې وژلی شوی د ده د قتل دعوه د ترور په زوی باندې شوې ده. بالا ماڼۍ کې هم دغسې یو ښځه وژلې شوې وه، د هغې د قتل دعوه چې کوم ده د هغې په خاوند شوې وه. الله دې موږ ټولو له صبر راکړي. مطلب دا دی چې دا څوک قتل وکړي دا هم یو قسم له ډېر غټ نقصان وکړي، او چې څوک قتل شي د دنیا نه لاړ شي، الله دې وکړي چې موږ کې صبر پیدا شي.